د جانان د کلمې عجیب ده زې زول کړم د الله هغه ستا ده دی وشوي د زړه کور ته مې راغلی واپس نزی سنیاز بین میلمن دا یا چی وصالی د دنیا فزمکان نشتا یا غخ کل درب کور خان کابادا دامنم چطور تر غرنا دمکی د هرا د غار سخلی قصه دا یا بختور دروازې جنو ری همشتا د باب السلام یې ځان مرتبه دا پکتو کتو استرګي نمړېږي یشي ګمبد سره یې لوړ منار دا او توبه وطن دے یا پکی گرز مدینہ خو مدینہ دا تو بگارد جانان کلے وطن دے یا پکی گرز مدینہ خو مدینہ دا